دريغه خان ثانك يو اسام. او غزل مې ټول تاته زده کړې بلې تاته مې نه زده کړې ولې دغه بچې لکه شیخ په کیا چاوه کنه خوګا دې پکې نه دا چولې خان غزل ته غوښه نه نه راځه بس میمونې خاص کر دې تاته ډالې وي اوکې زه شاعری کوم د زړه نه کوم څه چې ویم د زړه نه ویم مادرې مینه در سره کوم د زړه نه کوم دوکه در سره نه کوم ټګي در سره نه کوم یو دوه لکانو ماته ویډیوګانو کې تر سن کړلې ویډیوګانې رب سره ولې غلې وې دا میمونه ده وې دا غره دغه چشمودین سره ویډیو جوړ کړی مال دی ورور دی زه پوهیږم زه په میمونه ده ماته پته ده ګورې ورور دی سار جره پاس نه پخپل تا کې راته دا دی وادرې د نورزی او زبیره ته ویل چې ګور میمونه سره دوکه ونی کی ما اور تل ګور هغه ورور دی زه پوهیږم څه چې وای د زړه نه وای څه چې نه کې اواز د زړه نه نه کې خدای پاک دی وای د سړم پنچر کې دا تا ته چې دا شین در لیګ ان کې خام ید زړ بیل لو ګنا چا چا کړی دا ما کړی دا یزړ سردانا روا چا چا کړی دا ماکړېدا يرات یو خندل زړه می ورسره کلاړه يرات یو خندل زړه می ورسره کلاړه داس قمقل سودا چا کړېدا ما کړه دا یدا سقمقل سودا چا کړه دا ما کړه دا یو سپ سپینو مړوندونو باندې خوب سوکوي یو سپ سپینو مړوندونو باندې خوب سوکوي ور پسش پورس جڑا چا کڑے دا ما کڑے دا ید انقلاب سخت شپو او اندیخنو کی گورا ید انقلاب سخت شپو او اندیخنو کی گورا میمونی پکڑس کڑس خندا چا کڑے دا ما کړه دا وای وای نو ولی الله ډیر خسته وای وای نو ولی الله ډیر خسته ولی الله تا دا از دا کړو او مړز دا زما ډیر از د خدل ته مداخله نه پریری